че кахар сум рамсах кисви. Мара занима виж тебе, давай. Виж тебе, давай, дай ве это уйою. Дум расах мара ке дум мошен на веса санга утиви. Пастер го чаре манда. Джаба те катава. Маре рагуна вела катава. Даси чаре истемалава. Даси зелам хомучерта не етелай. Мунг полис департмент на инвестигейшн афсарон на дах вахта кау. Че шай е бодосейшн поре ме мехду деви. Кошеш ти уги, че мунг та амали екдамату хай. Аудох курта е зар тар зара инсаф вирги. Хо дейра зиата бад кисмати да, о дейр зиата афсус да е. Че кам халек дого халку нотифай киду, че ера па кар да, че па дага ехтижач ки мусра шамил ши. Е мусра па дага ехтижач ки удри ги. Ага халек нен па дага ехтижач ки досра ниди. کم غیور کم غیرتمند همون کشران را وتی یوت را وتا وسره پکې مشران هم دی ټول ډیر زیاته مننه کو چې پرغه غم باندې او پرغه قیامت خیز چې کوم یو قیامت راغله پرغه باندې دغه لواحقین سره پرغه احتجاج کې شرکت وکړلو یو خبره وکم چې دغه احتجاج کال مونږ به حیثیت یو میډیا نه زه به حیثیت یو مسلمان زه به حیثیت یو پختون زه به حیثیت یو سوشل ورکر دغه خلکو نمائندگی کوم او یو څه خبره ویلا کوم دغه احتجاج کال ډیر مخکې ورکړې شوی و تقریبا یو لس بجې لس بجې دغه کور ول چې کوم لواحقین دی دوه احتجاج کال ورکړی و خو ډیره زیاته بدقسمتي ده او ډیر زیات افسوس دی چې کوم خلک دغو خلکو نوټیفای کړي وو چې یاره په کار ده چې په دغه احتجاج کې موږ سره شامل شي موږ سره په دغه احتجاج کې ودرېږي هغه خلک نن په دغه احتجاج کې دوسره نه دي او په دغه احتجاج کې شرکت ونه کړو نو دغه نه چې موږ ته په حیثیت سوشل ورکر زه دې ډېر زیات خفه شولم چې په کار ده چې په دغه غم کې او په دغه درد کې دغو خلکو سره ولاړ وای او سره پکې شامل وای د بچي ما چې کله هغه والد صاحب سره انټرویو کوله نو یقین وکړه چې چا په زړه چې چا په سینه کې زړه وي هغه سړی وی ورسره خوږېږي ودردېږي به کومې ژړا او کومې اوښکې چې هغه والد صاحب یوه ډېره لنډه خبره یې وکړله چې د بچي خلک دې لستروي د بچي خلک دې ورځې لستروي چې سبا وی خلک په سترګو چاړې منډي سبا وی خلک په خوله چاړې منډي ژبه وی ته کټوي د بچي خلک دې لستروي نو دغه سیز دغه قتل او غارت یقین وکړه بیګا چې موږ سوشل میډیا استعمالوله نو زه ډېر زیات خفه شولم ډېر حیران شولم یو خبر راغلو چې په بلانکیزه کې فایرنګ وشولو نامعلوم دی څوک یو ویشتلو مړ شولو پته نشته چا وویشتو بل ځای کې خبر راغللو بل هم فایرنګ وشولو نامعلوم دی سړی وویشتلو پته نشته چا وویشتو بل ځای کې ماشوم دی په خولۍ چاړې خلکو نه باسلې چان نه باسلې پته نه لګېږي نو دغه شی روان دی مونږ پولیس ډیپارټمنټ نه او انویسټیګیشن افسران نه دغه وخته کوو چې شی بوډوسیشن پورې مه محدودوي کوشش دې وکړي چې مونږ ته عملي اقدامات وښیي او دغه کور ته یې زر تر زره انصاف ورکړي چې دغه چې کوم لواحقین دي یقین وکړه چې پلار یې ولاړ دی خو څه پکې نشته خبرې کوي خو پته نشته چې کوم په هوش کې خبرې کوي ما یې خبرې وشولې چې کوم د خویندې میندې دي هغه ګولۍ اچوي د بېهوشي پې راځي نور مختلف قسمه چې کوم دی خفګان دی پرې نو دغه شی دی الله تعالی چاته مخی چې کوم غم په دغو باندې راغلی دی دغسې مرګ دا یو انسان نه شي کولی ملګري ډېره ښکلې خبره وکړله چې که هر څومره هم سخت کیس وي مره ظالمه ویش ته یې ویلی وای ویش ته یې ویلی وای دا یې ته ویلیو دومره سخت مرګ یې د ماشین نه ویسه څنګه وتې وي په سترګو چاړې مانډه جبه ته کټوه مرې رګونه ویله کټوه داسې چاړې استعمالوه داسې ظلم خو موږ چېرته نه اېدلی نو مونږ دغه شي دغه احتجاج دغه لارون
دغه شان دي نور هم په کار دي دغه انصاف صرف د دیر لره ونو دغه احتجاجونو په بدولت و صرف دته انصاف نه ملاویږي سبا به د ما بچه محفوظ وي سبا به د تاسو بچه محفوظ وي سبا به د نورو بچ خلکو چې کم ماشومان دي هغه به محفوظ وي خو که په دغشي باندې نن مونږ خاموش پاتې شو او جبم پی چوب کړله نو یقین وکړه چې سبا به خدا نه خواسته دغسې چړې او دغه شان دي چړې به سبا د مونږ په بچو باندې هم راښکلی کېږي یو منظر.